نن یو ډېر ناڅاپي غوندې ډېر قدرمن او ښایسته بنډار را جوړ شوی دی. قیس صاحب محترم زموږ خواله راغلی دی. د هغه سره نور ملګري زه تعارف کوم. جوهر علي ګوهر صاحب دی، زمونږ د مل سینیر ملګری دی، ښه شاعر او صحافي دی. ډاکټر احسان صاحب دی، پروفیسر دی، اباسین سکول اینډ کالج کې خپله چوکۍ سرته رسوي، خپل ذمهواري سرته رسوي. پښتو استاد دی. مرتضی صاحب د اباسین پبلک سکول اینډ کالج اونر دی. ډېره لویه جذبه لري په کالج کې د پښتو کلاسز او هغه دی چلوي او د پښتو خدمت هم کوي، د پښتنو خدمت هم کوي. او موږ ورته ویاړ دی، موږ ورته درناوي لرو. اسلم صالح دی زموږ ډېر ښه شاعر او هنرمند ملګری دی. او بیا زموږ ټول د قیس صاحب خواته، قیس صاحب زموږ خواته راغلی او موږ د دوی خواته راغونډ شوي یو. نو نن به د قیس نه موږ ستاسو لپاره مسلسل په 4 کلامونه اورو. نو انشاءالله تاسو به ترې وخوندلی او موږ به ترې وخوندول. قیس صاحب ډېره زیاته مهرباني. زه خو شکر الحمدلله نن ډېر زیات خوشحاله یم چې د درنو ملګرو ځای ته راغلو، دلته ناست یو. ډېره ښه ده، خوشحالۍ ورځ مو تېره کړه. نو بس ستاسو لپاره به دا یو کلام دا دی چې اول کا ځان پنور خولې خولې لکه دهقان. اول که ځان پنور خولې خولې لکه دهقان، هله به بیا د خوب اخلې مزې لکه دهقان. اول که ځان پنور خولې خولې لکه دهقان، هله به بیا د خوب اخلې مزې لکه دهقان. او د رزق بې قدري کوې چې پوهه شې پې لږ. د رزق بې قدري کوې چې پوهه شې پې لږ. ترون کا په پټي کې یو څو شپې لکه دهقان. د رزق بې قدري کوې چې پوهه شې پې لږ. ترون کا په پټي کې یو څو شپې لکه دهقان. او پښتونه ستا مثال په هر محاذ کې دی بس دا. پښتونه ستا مثال په هر محاذ کې دی بس دا. مدام به د نیکانو جنګ کې مرې لکه دهقان. پښتونه ستا مثال په هر محاذ کې دی بس دا. مدام به د نیکانو جنګ کې مرې لکه دهقان. او دنیا سره مې مینه، دنیا ستا سره مینه مې او ستا سره مې وخت. دنیا ستا سره مې مینه مې او ستا سره مې وخت. پټي ته لکه لاړ شي څو شېبې لکه دهقان. دنیا ستا سره مې مینه مې او ستا سره مې وخت. پټي ته لکه لاړ شي څو شېبې لکه دهقان. او بېغمه د غرمې د ونې سوري توده. بېغمه د غرمې د ونې سوري توده. د ژوند نه داسې خوند اخیستی شي لکه دهقان. بېغمه د غرمې د ونې سوري توده. د ژوند نه داسې خوند اخیستی شي لکه دهقان. او یارۍ دوستۍ خپلوۍ کې دا قصه کړه وظیفه. یارۍ دوستۍ خپلوۍ کې دا قصه کړه وظیفه. چې دلته کې به دومره پیټي وړې لکه دهقان. یارۍ دوستۍ خپلوۍ کې دا قصه کړه وظیفه. چې دلته کې به دومره پیټي وړې لکه دهقان. او که نیت دې په رښتیا وي چې به واڼې بادوم. که نیت دې په رښتیا وي چې به واڼې بادوم، نو راشپېل خاښۍ په کور کې به ساتې لکه دهقان. که نیت دې په رښتیا وي چې به واڼې بادوم، نو راشپېل خاښۍ په کور کې به ساتې لکه دهقان. او شعر دی شمله به مې د فخر نه شوه هسکه تر اسمان. شمله به مې د فخر نه شوه هسکه تر اسمان. چې ما ته به یوې ته داسې یې لکه دهقان. شمله به مې د فخر نه شوه هسکه تر اسمان. چې ما ته به یوې ته داسې یې لکه دهقان. او شعر دی چې زما مزدور بچیه ټوله ورځ چې وکې کار. زما مزدور بچیه ټوله ورځ چې وکې کار.
ماښام داسې زرې زرې راځي لکه دهقان زما مزدور بچیا ټوله ورځ چې وکړي کار ماښام داسې زرې زرې راځي لکه دهقان او مختر چې وریځ د دهشت ګوره او تنکۍ فصل بچي وریځ د دهشت ګوره او تنکۍ فصل بچي چې ګورې نو بیا قیس زړګی خوري لکه دهقان وریځ د دهشت ګوره او تنکۍ فصل بچي چې ګورې نو بیا قیس زړګی خوري لکه دهقان واه واه ډېر